درنو لیدونکو او مینوالو السلام علیکم، وخت مو پخیر. د نن ورځې 18 ډېرې مهمې حادثې او واقعې چې نن رخ شوي دي له موږ څخه یې په ډېرو لنډو کې واورئ. د شکایتو کمیسیون د ټاکنو خپلواک کمیسیون له اعلان وروسته چې د اشرف غني په مشرۍ دولت ساز ټیم پکې مخکښ ښکاري، د ټاکنیزو شکایتونو کمیسیون وایي چې ابتدایي پایلې ګټونکی نه لري او کاندیدان د شکایتونو کمیسیون له نهایي تصمیم وړاندې ځان ګټونکی نه اعلانوي. کمیسیون ویلي چې که د دغه کمیسیون له لورې څه کم 12,000 رایې باطل اعلان شي، ټاکنې دوهم پړاو ته تللی شي، نو تر وخت وړاندې د بریا اعلان هیواد ته یو بحران وولی شي. هند د هند لومړی وزیر نریندرا مودي نن غرمه له جمهور رئیس غني سره د ټلیفوني تماس له لارې د ولسمشریزو ټاکنو په لومړنیو پایلو کې د بریا مبارکي وویله. د هند لومړي وزیر په دغه ټلیفوني تماس کې جمهور رئیس غني او افغان ولس ته د ولسمشریزو ټاکنو د بریالي ترسره کېدو د مبارکي ترڅنګ یې همدارنګه ورته وویلې چې هند ستاسو دویم کور دی. کمیسیون د ټاکنو خپلواک کمیسیون غړی مولانا محمد عبدالله ویلي د ولسمشریزو ټاکنو لومړنۍ پایلې له تېروتنو ډکې وې او له قانون څخه پکې سرغړونه شوې ده. کاندیدان د ولسمشرۍ ټاکنو نوماندان شورا غړي وایي چې د ولسمشرۍ ټاکنو له درغلیو ډکې پایلې نه مني او د بیا ځلې ټاکنو د ترسره کولو لپاره د ملي مشارکت حکومت په رامنځته کېدو ټینګار کوي. خوشحال سادات تېرې یوې اونۍ راهیسې د کابل په ګډون د ځینو ولایتونو هوا ډېره ککړه شوې ده چې هوا پیژندونکي د ځایي اوسیدونکو لپاره مرګونې بولي. د کورنیو چارو وزارت وایي له دې وروسته به له هغو خلکو سره سوداګریزو مرکزونه او د هوا ککړ کوونکي سره قانوني چلند وکړي چې د کابل هوا ککړه وي. کمیسیون افغانستان کې د ولسمشرۍ چوکۍ د ګټلو لپاره په لومړي سر کې 18 تنه کاندیدان وو، خو له ټاکنو لږ مخکې 15 تنه یې له سیالیو ووتل. د ټاکنو کمیسیون چارواکي په خپله تازه څرګندونه کې ویلي د ولسمشریزو ټاکنو هغه کاندیدان چې له 10 سلنې کمې رایې وړي دي نغدي جریمه کیږي به. فیلیپین په فیلیپین کې د کریسمس جشن د لمانځلو په مهال د زهرجنو شرابو د څښلو له امله 11 تنه مړه شوي دي او 300 تنه نور په کومه حالت کې تر روغتونه رسول شوي دي. هغه کسان روغتون ته رسول شوي دي چې د یاد شرابو د څښلو له امله بېهوښه شوي وو، کانګې کولې او د خېټې له سخت درد سره مخ شوي وو. پاکستان د امریکایي پوځي مرستې دا پروګرام د ولسمشر ډونالډ ټرمپ پر اسلام آباد د دې تورو لګولو پس کنګل کړ چې ویلي پاکستان د ترهګرۍ پر وړاندې کافي اقدام نه کوي. خوست خلک وایي خوست کې پر کلدارو د راکړې ورکړې له بندیز وروسته په نرخونو کې لوړوالی راغلی دی. له تېرو څو ورځو راهیسې په خوست ښار او ولسوالیو کې پر کلدارې سخت بندیز لګېدلی دی او د افغانیو ترویج ته یې زمینه برابره کړې ده. کاپیسا د کاپیسا پولیس د دغه ولایت د نجراب ولسوالۍ په بچاغان سیمه کې د طالبانو ډلې د قوماندان مولوي نظر محمد په ګډون د یاد ډلې 4 نور غړو او همدارنګه د یاد ولایت د آلاسای ولسوالۍ د سیمه ییزو پولیسو قوماندان د وژل کېدو خبر ورکوي. ننګرهار د ننګرهار ولایت د کانال پروژې اړوند د زیتون په فابریکه کې د ایټالیا هیواد د 80,000 یورو په لګښت نوي ماشینونه فعال شول چې د دې فابریکې تولیدات به ورسره پراختیا پیدا کړي. مشرانو جرګه د دولتي مقاماتو د معاش د تنظیم قانون د ځینو موادو د تعدیل او ډیرښت اړوند د حکومت پیشنهادي طرحه چې د مجلس کمیسیونونو کې پرې بحثونه شوي وو د ملي اقتصاد، مالیې او بودیجې د کمیسیون د رئیس او یو تنغړي لخوا غونډې ته وړاندې او په یو اختلافي مورد سره تصویب شول. بلخ راپورونه وایي چې د طالبانو د بلخ په دولت آباد ولسوالۍ کې د یو قرارګاه د نیولو پر مهال ګڼو دولتي عسکرو ته مرګ ژوبله وراړولې ده. د ملي دفاع وزارت وایي طالبانو نن سهار پر یاده قرارګاه برید کړی چې په نتیجه کې 7 تنه د ملي اردو عسکر وژل شوي او 6 نور ژوبلېدلي دي. ننګرهار په ننګرهار کې یو شمېر ځوانانو په ټولنه کې له شته ناوړه دودونو سره د مبارزې ژمنه کړې او ټینګار یې کړی چې همدا ناوړه دودونه کورنۍ په شخړو اخته کوي. د امریکا کانګرس کې جمهوریت پالو او دیموکراتانو مشرانو د ولسمشر ډونالډ ټرمپ د استهزاء قضیې پر اصولو لانجې کړي دي او یو بل ته یې بدې ردې ویلي دي. ډیموکراټان د دې خبرو تضمین غواړي چې ولسمشر ټرمپ د عادلانه محاکمې لپاره باید شاهدان او اسناد ښودلو ته اجازه ورکړي.
افغانستان کې د ښځو او ماشومانو په برخه کې یوه څېړنیز بنسټ تازه نظر پوښتنه ښیي چې 36 سلنه نجونې د 14 کلنۍ او 15 کلنۍ ترمنځ عمر کې زده کړې پرېږدي. په دغه څېړنه کې راغلي چې ښوونځي ته له تګ پاتې 18 سلنه نجونې دي، په لوستو هلکانو پرتله د نجونو شمېر 40 سلنه لږ دی. پاکستان کې د اپوزیسیون ګوندونو پر حکومت غږ کړی دی چې غچ اخیستنې له سیاست څخه لاس واخلي او د دوی غړي دي د خپلو شخصي اغراضو په هدف نه نیسي. د پیپلز پارټي مشر بلاول بوټو په کراچۍ کې یوې غونډې ته په وینا کې وویل: ملي اردو وړمه ورځ د سیمه ییزو پولیسو قواو قومندان نصرت الله رسنیو ته ویلي وه چې د یادې ولسوالۍ مربوط د انتن په سیمه کې د پولیسو لویه قرارګاه چې شاوخوا 300 ملي اردو، ملي پولیس، ملي امنیت او سیمه ییز پولیس پکې میشت دي، له تېرې څو مودې راهیسې د طالبانو لخوا کلابند دي. د پولیسو قومندان ویلي چې تجهیزات او عاشه یې مخ پر خلاصېدو ده. حکومت یې د خلاصون هڅه نه کوي او که کلابندۍ دوام پیدا کړي نو ښایي دوی له بد وضعیت سره مخ شي. درنو لیدونکو، که چیرې غواړئ چې ورته تازه مهم او لنډو پیښو څخه ځان خبر کړئ، زموږ چینل د سره ضرور سبسکرایب کړئ او ویډیو د سره لایک کړئ. مننه له توجه نه مو.